دورور پر زد می د تربور په څنګه کې ودرېدم فصل د سپینو يم د تور په څنګه کې ودرېدم د وخت طوفان را نه کابل او پېښور را نه وی زلاړم لاړم د لاور په څنګه کې ودرېدم د چا چې خله زما د پلار ورور په وینو سره ده زه هم د هغه سړي خور په څنګه کې ودرېدم پښو کې زنځیر په خیال کې ډول د ازادۍ ژغوم زه هم مزدور شوم د مزدور په څنګ کې ودرېدم ما ګیله من که څوک غدار بولي په دار مې دیکړي خو چې پښتون یم د منظور په څنګ کې ودرېدم خو چې پښتون یم د منظور په څنګ کې ودرېدم سلامونه انکه هیله احترامات لر او بر پښتنو افغانانو ته خدای دې وکړي چې راته روغ جوړ خوند عملګرو وخت مو نه ضایع کوم لکه څنګه تاسو ته پته ده چې مشر منظور احمد په واڼه کې د جلسې اعلان کړی دی په شلم تاریخ باندې به په جنوبي وزیرستان واڼه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه وي زه هم روان یم دا دی په ټانګ کې د ګران مبارز او خواږه ملګري چې مونږ دوی په فیسبوک سره لیدل کتل خو دغه دی نن مو مخامخ ملاقات وشو دا مو خوشقسمتي ده د زنګولي مسجد سره یم په ټانګ کې یم اوس په د ټانګ نه بیا ځو واڼه ته سبا به انشاءالله په بیر ملکې ګرځو په ټولو علاقو به ګرځو خلک به خبرو پښتانه به خبرو چې سبا نه بله ورځ په شلم تاریخ په واڼه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه ده په تاسې ټولو پښتنو ملګرو غږ کوم چې په دې جلسه کې خامخا شرکت وکړي او د واڼه د غیرتي خاورې په ننګیالو خلکو ځوانانو سپینږیرو بوډاګانو په ټولو غږ کوم چې په دې جلسه کې خامخا زموږ سره شرکت وکړي ځکه چې دا کومه ناامني روانه ده کوم ټارګیټ کیلینګ یا نورې داسې بدبختي دي ناامني دي د دې خلاف به جلسه کوو سره جرګه کیږو به یو بل به په دې خبره سره پوهیوو چې مونږ د دې بدامنۍ بدبختۍ مخنیوی څنګه وکړو نو په تاسو ټولو ملګرو غږ کوم چې په شلم تاریخ په واڼه جنوبي وزیرستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه ده نو د ټولو ملګرو نه خواسته چې په دې کې خامخا شرکت وکړي ستاسو راتګ موږ ته ډاډ راباخي ستاسو راتګ وطن ته دې کام ته دې ولس ته اخه ګډه وربخشي نو په تاسو باندې فرض او قرض دا چې په دې جلسه کې زموږ سره شریک شي ان شاء الله سبا به جوړ شي د بیرمل پورې دا تنایی سپینچ دا څومره وطن دی په دې به ګرځو خلک به خبرو کلی په کلی کور په کور به ګرځو موږ په شعرونو کې زنګوله مسجد صاحب چې ما ورته ویل چې او بیل ملګرو سړی نه یم جی تش په خبرو سړی نه یم ننګ چې په وطن شي بیا مې وګوره زه خالي د غورو سړی نه یم بر افغان مې هم د بدن وینه ده نه صرف د لرو سړی نه یم بر افغان مې غم د بدن وینه ده نه صرف د لرو سړی نه یم مل یم د کمزورو ګیله من وزیر تو د زورورو سړی نه یم نو خامخا ملګرو په دې کې شرکت وکړي دا وخت په ټانګ کې یو ان شاء الله اوس به ځو واڼه ته هلته به ګرځو کلی په کلی کوڅه په کوڅه کمپین به چلو زه خو یوازې راغلی یم بېخي یوازې خو چې تاسو یوازې را نه شئ د ځان سره شل شل دېرش دېرش پنځوس پنځوس سل سل ملګري قافلې لشکرې لشکرې راشئ چې دا غورځنګ دا جلسه درنه کړو او خپل ولس ته خپل کام ته د امن د خپلواکۍ زیر راوړو نو هر چیرته چې وایي موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ سره د ټول پښتون افغان ملت خدای مو ښاد او آباد لره وایي که د وطن په ننګ شهید شوې په تار د زلفو به کفن درته ګنډمه سبا به بیا په وطن ننګ وي ځوانان به سپینې څنګه ږدي په کنداغونه او د پښتنو په حجرو راغلم حجرې خالي وې ژڼې جنگ ته تللې ونه نو سبا خامخا سبانه بل ورځ په دې جلسه کې خامخا شرکت وکړي په شلم تاریخ په واڼه جنوبي وزیرستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه ده نو زه او زنګولی مسجد په پښتنه مینه په افغاني ننګ دعوت درکوو چې په دې کې شرکت وکړي تر څو زموږ د غږ نړۍ ته د امن او د یو جمهوري شکل په توګه ورسیږي چې د دې ولس د دغې خاورې ټول خلک امن غواړي ژوند غواړي سوله غواړي سکون غواړي دا دې سره وان یم وانه تا تاسو خامہ خارشی په دې جلسه کې زموږ سره شرکت وکړي ته څه وایې ټول دا شرکت وکړي ای او ته دا سلام په خپل خواجه پاستا ما سي دولا شته ته وایې چې مانی بس خواجه کاتین کې دا سو وکړي چې زدای خو یې راون حاضر ای وانه تا ای او تاسو دا سو وکړي چې څورا یو ورې چا واسپلی ها پینځه پینځه لاس لاس شل شل ملګری ها کای در سره خامخا ځانینه رو ورسوي
مهربانیوم وی د خپل خپل ماشتین کوم پورا جوړ جوړ شي ولس د بقا ده ما خا ماښتا جیل شتا مارګ شتا شای په شرطی خو د خپل ماشتین کوم پورا یو جوړ جوړ شي قربان بالکل او په ټول بیا ځخ کی ملګری چې لمیش سره دغه ش شرکت دا نه نرا کا سن سره ورو سره جانا سره جوړ پیغام امر کوه ملګری ته چې په دا جلسه شې شرکت تر سره وکړو ډیره زیاته مننه خدای مو خوشول لره خدای مو قادر عزت وکایي چې په تا مې بیا خلګي کا سم ده په وطن ننګ و ته په کور کول خوبونه نو په کور چې بیخي خوبونه ونه کوي په کور ما پاتې کیږي په دې جلسه کې خامخا شرکت وکړي راشي ورنه ته راشي د ورنه د غیرتی خاور ته د غیرتی ننګیالو خلکو ته راشي دوی ته د یواله د ډاډ ثبوت ورکي چې موږ ستاسو سره یو ټول پښتون قام د یو بل په غم دردمن دی د یو بل سره وګ په وګ ولاړ دی نو سبا به انشاءالله بیر ملته ځو هلته به هم ګرځو په ملګرو باندې په چې څومره په واڼه کې نور داسې ځایونه دي هغو ته به ځو کمپین به چلوو خلک به راخبرو په شلم تاریخ چې کومه جلسه ده دې ته به ملګري راغواړو خدای مو خوشحاله لرم مننه